الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم د مبارک سیرت بیان روانو، او دا غدا مبارک سیرت بیانیدو، او دا خبر یاد ساتی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت بیانول او ریده ازده کول دا هم عبادت، لکه څنګه چې موږ دا نور عبادتونه کوو، نو دغه شان دا سیرت هم عبادت دی. د دې بیانول، د دې اورېده، د دې لیکل، په دې باندې عمل، د دې زده کول، دا ټول عبادت دی. نو داسې نه چې زړه کېدی چې سیرت اوس عام درس وي او د دې به ګورئ داسې ثواب وي او که نه به، نو دا خبره ساتئ چې دا عبادت دی، ځکه خو موږ لګیا یو بیانوي او چې دا عبادت نه وي نو بیا موږ ولې بیانو؟ خو د دې پیغمبر پیژنده دا هم عبادت دی. او بله خبره دا ده چې تا څو پورې دی پیژندلی نه، د هغې پورې ته د قدمونو په چاپ او په نقش باندې نشي تللی چې څو پورې تا دی پیژندلی نه. هلته الله وایي چې تاسو د دې تابعداري وکړئ، نو تابعداري څنګه کوي او ته یې پیژنې نه؟ د هغې دپاره موږ د سیرت دا درسونه شروع کړي وو. الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې موږ په دې مبارک جومات کې یوځای کړي وو، دغه شان دې الله موږ د دې پیغمبر سره په جنت الفردوس کې یوځای کړي. الله سبحانه وتعالی زموږ دا عبادتونه قبول کړي. اخرنی خبره موږ دا کوله چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورورولي قائم کړه د مسلمانانو په منځ کې، نو د هغې نه بعد یو معاهده، یو لوز واغیستی شو د ټولو مسلمانانو نه، او په هغې کې څه لیکل وکړی شو. په دې معاهده کې څه و څه نه و هغه موږ تېر شوي درس کې بیان کړي وو. بله، دا خبره بیا بیان شوې وه چې د دې معاهدې، د دې ورورولۍ څه اثرات و په معاشره باندې، او څنګه دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه انسانانو تربیت کړو چې هغوی نه دین پیژندو، نه اسلام پیژندو، نه ورورولۍ پیژنده، خو د الله سبحانه وتعالی هغه توفیق و. او بیا د هغې نه بعد د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کوشش و، او که د الله توفیق پکې نه وي نو الله په قرآن کې وایي چې لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما الفت بین قلوبهم. ای پیغمبره، په دې ځمکه کې چې څه دي، که دا ټول هر څه دې خرچ کړی وي، تا د دوی له زړونو نه شو یو کولی، ولکن الله الف بینهم. دا خو د الله کار چې د دوی په زړونو کې اتفاق پیدا کړو، ورورولي، مینه، محبت، د هغې د لاسه دغه خلک مخې ته لاړو. نو دلته دا فایده ده ساتئ، د هر قوم او د امت د مخ کې تلو ډېر اسباب دي. یو سبب په هغې کې دا دی چې دې قوم او دې امت کې اتفاق وي. نو چې کله موږ په فرقو کې تقسیم شو، په مذهبونو کې تقسیم شو، او زه پلانې ډلې والا او ته پلانې ډلې والا او زنده آباد او مرده آباد او دا چغې شروع شي، نو بیا زموږ د قوم مخکې نه شي تللی، زموږ د امت مخکې نه شي تللی. بل یو خبرې ته مې ذهن لاړ، یو سبب د امت او د قوم د مخکې کېدو دا دی چې د مشر خبره مني، چې کوم پې مشر شي د هغه خبره مني. نن مې د یو کس خبره اورېده په یو ویډیو کې، څه سیاسي ونته کې پروګرام و، خو دې کس پکې دا خبره کوله، ټول د پښتنو پروګرام و، دا د پښتن تاریخ ته او فخر دی چې دوی په ځان باندې د چا مشرتیا نه مني او نه په ځان باندې د چا زور مني. لکه ما د الله بنده، دا خو ته پښتانه شرمې، دا خو ته پښتون کمزوری کې چې دوی مشر نه مني.
او دوی د مشران نه مني. ها دي سي وایا چې دا دي سي قوم دی چې د مظلوم مرسته کوي، د ظالم خلاف خبره کوي په حکمت او په طریقې سره. دیسی خبره وکړه، اوس داسې خبره شو. د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله یو کتاب د مسائل الجاهلیه التي خالف فيها النبي صلى الله عليه وسلم اهل الجاهليه، وهغه د جاهلیت مسلې چې پیغمبر دغه خلاف موږ ته خبره بیان کړې ده، او دا راته ویلي چې دا مسله د جاهلیت ته نو یو خبره پکې ذکر کړې ده، وي د جاهلیت په زمانه کې به د خلکو په ځم باندې مشر نه مانو. او موږ چې له سیرت شروع کوو د عربو حالات چې موږ بیانول دي، ته به اشاره کړې وه چې عربو کې هم دا عادت و چې د چا په مشرتیا باندې دوی اتفاق نه راتو، ځکه دوی په منځ کې به همیشه جنګونه و په کلونو، دوی له جنګونه او فتنې دا به روانې. خو چې کله اسلام راغی په دوی کې او اسلام ورته دا ادب خو چې د مشر د امیر د باچا د خلیفه د خبره به مني، هغه امت مخې ته لاړه. اوس یو کس را پاسي دا بس کیسه وي چې سړی تعلیم وکړي، دی پوه شو. ګوره دا یوازې خبره د تعلیم نه ده، ګورې سړی تعلیم وکړو به دی پوه شو. دا اوس ښه تعلیم هفته پته چې کم کم ملکونو کې به سبق ویلی دی، دا خبره کوي. دا د پښتون تاریخ دی او فخر دی د پښتنو لپاره چې پښتانه په ځم باندې مشر نه مني او نه پښتانه چا خبره مني. دا ته پښتون تباه کې چې کله مشر نه دی قوم کنه، نو دا قوم کې هر سړی مشری او چې هر یو مشری نو بیا صرف جنگ جګړې او فتنې او بغز او قتل و قتال دا په یو قوم کې دننه. خبره مې دې پورې راواغسته چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنان یو کړو صحابه کرام، ځکه هغوی مخې ته لاړو او په دې دنیا باندې هغوی بادشاهي کړې ده، د دې اتفاق د لاسه، د دې اتحاد د لاسه. نن زموږ د علماو په منځ کې اتفاق نه راځي، پاتې له عوام علما نه راجمع کېږي چې کینې په یو ځای کې او خبره وکړي چې راځئ کې به نو یو به شو، خو په شرط دی چې په قرآن او حدیث باندې به یو کېږو. که ته بیا خپله خبره کوي او دیم هغه خپله خبره کوي او دغه دریم خپله خبره کوي او ته خپل مولا یادې او دی خپل امام یادې او دی خپل کتاب یادې، اتفاق نه راځي. راځي وروره، مشر به څوک وي؟ مشر به محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم. کتاب به کوم وي؟ هغه کتاب چې الله ورکړی د جبریل له جبریل راوړی رسول صلی الله علیه وسلم ورکړی، دغه د الله خبرې دي، دا به کتاب. نو د دې پیغمبر حدیثونه او دا کتاب د الله دا په منځ کې کیدو، اتفاق به راشي. نو چې کله اتفاق راغی دا قوم دا امت دا ملک دا هر څه مخکې تللی شي. چې اتفاق نه وي والله که ته مخکې لاړ شي چېرته مخکې نه شي تللی، ځکه چې زما ستا سره نه لګي ته زما سره نه لګي. او چې ته مخکې ته ځې نو زه به دې د خپې نه نیسم راکاږم به دې، او چې زه مخکې ته ځمه ته به مې د خپې نه نیسم راکاږم. نو دیو فائدہ منه خبره یاد ساتي ان شاء الله چې ته په موقع باندې بیان کو چې دی قوم د ترقی اسباب څه دي. نو دغه دوه سببونه به کتاب سیاد شو کې یاد نشو کم یو د مشر خبره منل، ها د اخري خبره ما څه کو اتفاق او اتحاد، اتفاق او اتحاد او د مشر خبره منل. إذا لا سقومون مخكز الله سبحانه وتعالى صفات من كي بيداك خا دا خبر غمتا وستكري وجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو حكيم إنسان أو يو خيار إنسان أو خياران وخيارتو بيزدكي دا غدا مدرسينا دا مدينة حالات خود دغو چالت يهود موسيدو او دا بالکل مسلمانانو ته نږدې و، او د دوی بغز د دوی حسد د دوی دشمني اوازه د مسلمانانو سره. چې دغه پیغمبر د ده تذکره د دوی په کتابونو کې وه، خو چې کله دغه پیغمبر راغی بیا ورنه منله او ایمان یې پرې نه راوړو. ښه واضح ده او پای کې ما که تاسو ته یاد ما په یو څو مثالونه ذکر کړي مو دوه درې درسه مخکې چې څومره حسد دی د دوی د
پیغمبر سره او د دې مسلمانانو سره. هلته دوی په دې علاقه کې د مسلمانانو سره یو ځای اوسیږي او دوی سره څه کول غواړي. عام سړی خو به دا وي چې توره او ټوپک راواله او کار ولا ختم که، قصه ولا څه ختمه که، ولاړه خبره ختمه شو. نه، دا د هوښیار انسان خبرې نه دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ډیرو قومونو سره معاهدې کړي دي او لوزې کړی دی چې جنګ به نه کوو. دا د پیغمبر حکمت و. دا یهود د اسلام غټ دشمنان دي. دا یهود زموږ د پیغمبر د وجلو کوشش هم کوي. دا یهود په الله پورې خاندي. دې یهودو څه څه نه دي کړي، خو بیا ورسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاهده کوي او ګرمېږي به نه. دا د ګرمېدو خبرې نه دي، دا د حکمت د سوچ او د ایمان خبرې دي. یو خو هغه په دیره کې سړی کینی او هسې هغه هوایي ډزې کوي که نه، او جدا مسله ده. موږ خبره د دین د اصولو بیانوو. اوس ګوره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم که هر ځای ته لاس ورواچي، د یهود بنو قینقاع، بنو نضیر، بنو قریظه او په خوشه کې مشرکان، او بیا خصوصا د قریش خو دغه غواړي هغه مشرکان، نو د کم کم سره به دی جنګ کوي، د کم کم سره به جنګ کوي. بیا بله دا چې د دوی سره جنګ ګرانی، دا کم چې ګوره دغه علاقه کې اوسیږي او یا دغه ملک کې اوسیږي، دوی سره جنګ ګرانی، ځکه چې دوی په دې خلکو کې دننه ورننوځي او د دې خلکو نه خبر دي، د هغوی د حالاتو نه، د کورونو نه، د هر څه نه خبر دي. نو دوی سره جنګ ګرانی په نسبت د بهر خلکو. نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حکمت و چې د دې قومونو سره به معاهدې وکړي، لوزونه به وکړو، بس تاسو سره موږ جنګ نه کوو. لیکلو کې منځ کې دا د معاهده شوه، دا لوز شو، دا به نه ماتو، که چا مات کو نو ظالم هغه دی، ابتدا هغه وکړه. د دې سره کار مخکې ځي. یهودو سره معاهده، نن سبا دا بعض رپاسې ده چې صرف یو ټکی زده کړی دی، کافر دی او څه دی، مرتد دی. ته وګوره یاره، وایي د یهودو سره د انګریزانو سره یې وایي لاسې میله وکړو. ته لږ وایه په دین پوهېږي که نه پوهېږي، هسې خبرې ولې؟ که علم در سره یي تا به دا خبره نه وای کړی، ځکه ستا په زړه کې دومره غیرت نشتی څومره چې صحابه کرامو په زړونو کې و. او د صحابه کرامو په زړونو کې د اسلام دپاره دومره غیرت نه و څومره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زړه کې و. او هغه پیغمبر رالږي د یهودو سره څه کوي؟ معاهده کوي، لوز کوي. د دې نه دا فایده راووته او دا خبره یاده ساتئ چې مسلمانان به خپلو حالاتو ته ګوري، بیا به کار کوي. وردانګې به نه، مکه کې حالات کمزوري و. د دیارلس کالو سیرت تاسو واورېدو، په کم ځای کې پیغمبر ویلي چې جنګ وکوي، ویلي دي نه دي ویلي؟ مخامخ هغه سمیه ني، بلال رضی الله عنه ني، خباب رضی الله عنه ني، او نور کمزوري صحابه کرام ني، مخامخ یې ني، هغوی وجلی کېږي، د هغوی سره ظلم کېږي. پیغمبر بیا هم وایي صبر کوي او صبر کوي. ولی حالات ته دي نه دي چې دي جنګ وکړي، نو ته به حالاتو ته ګورې. یاره دا اوس ته دیرو کې جناسې او چې ځای له ناسې، پلاني ملک په پلاني باندې حمله کړی وی نو کار به شی وی. که پلاني ملک په پلاني باندې حمله کړی وی نو څه به شی وی؟ کار به شی وی. وایي ته دې ډوډۍ ته کار ووایه، ته به ډوډۍ باندې حمله وکړی، کار به وشي. دا غټی خبرې، دا د ملکونو خبرې، دا د دوی په منځ کې لوزونه دي، د دوی په منځ کې معاهدې دي. داسې کېږي نه چې یو سړی دی د ځان نه راپاسې په بل دې حمله کوي، داسې کېږي نه. د دې دپاره هوښیاران خلک شته. ښه هغه مشر ته به هم پته وي چې دا پلانی ملک زما دښمن دی، خو هغه ته پته ده چې په منځ کې څه څه دیوال دی، څه څه خبرې دي، پای به ورته نه رسو. نو هر خبره چې کوي هغه په سوچ سمجھ سره کوي. یعنی سبا له بعد باندې څوک دا اعتراض وکړي چې بیا دې پیغمبر ولې د یهودو سره معاهده کوله، ولې د هغوی سره معاهده کوله، نو بیا به غلی پاتې شي. نو رسول صلی الله علیه وسلم معاهدې کړي دي مشرکانو سره او دغه شان د یهودو سره. او هغه انسان دی چې لوز به سرته رسو، لوز به نه ماتو.
او ده امر تعالى كلام وقران كلا ده خبر كلي ده واوفوا بعهد الله اذا عاهدتم وكل شيء لو زكي غير كده ده كافر سري خدا بنما تو ده بركوي بدق بيغمبر بدق ايت وانا عمل كده يخبل الصحابه الكرام ولم دق تربيه وركده والسنن ابي داود كده حديث من كان بينه وبين قوم عهد فلا يشد عقدة ولا يحلها حتى ينقضي أمدها ودعا وقت بولا بدا غوطة نقولا ويجسو بولا دي معايدي أغوخني ختم شو أو جسو بولا دي لوز أغوخني ختم شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم معايدة دي يهود سر أغبا سبان دي شو أول با أغبا ينكو بيادة دي معايدة سفايدة رووت معايدة خو رسول صلى الله عليه وسلم خو فائدة سروت معايدة ولي كليشوا أو باغي كي يوصو أهم خبري أو نقاط دا ولي كليشوا بدي باندي دا مسلمانانو أو دا يهود وطرف اتفاق را باقي دا خبر ولي كليشوا چي يهود دا بني عوف قوم چي كم يهود دي ندوي دا مؤمنانو سر با يوي يعني من با يو برسر يويو خو دوم ردا چی دا یهودو خپل دین دے او دا مسلمانانو با خپل دینی او دغشان دا دوینا علاوہ دا بنو عوفنا علاوہ چی کم یهودیان دی دا غوی سرمم دا غم عاملی یهودیان دی بخپل دین عمل کی او منگ با بخپل دین باندی عمل کو دوی ما خبر داوری کلیشوا چی یهود بخپل خرچا خپل مسلی دا بخپل وچتی او مسلمانان بخپل خرچا خپل زموریانی دا غوی بوگو باندی دی دریم خبر بکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داولی کلا چی سو کم دوی سر جنگ کی دا چا چی دا معایدو کلا فریقین نو دا طول با یو کی گی دا غشلی پا خلاب کی سو چی دوی سر جنگ کی یهودو باندی عملو شو نو مسلمانم با دیزی که چا مرستا کی یهودو مرستا بکی جی معایده شویل او با مسلمانانو که عملو شو نو یهود برا چا مرستا کی مسلمانانو مرستا بکی سلورم خبر بگی داولی کلیشوا چی دوی با دی یو بل خیرخوایی دی یو بل خیرخوایی بل اٹھائی یو بل سر بزیعته نکی پینزم خبر بگی داولی کلیشوا چی دی یو پا گناہ که با بل نرانی ویکی لکه اس که چتا پا یهودو کی چا زیعته ہو کنو داگی مطلب بدانی چی دا طول یهود دیسی دی دی اسلی نزیعته ہوشو داگشا پا مسلمانانو کی چا نزیعته ہوشو یا یو سڑی دیسی چلو کو چی یو کس داغا حلیف تے آغی خپل مرگرے کو او خطایشی نو دیر تا خطایی با پتولو باندی نای خود دیکی شپگم خبر بکی دا اولی کلیشو چی چا سرم ظلم کی دو نو طول با دا آغا مظلوم مرگری او دا ظالم خلاف پای وما خبر بکی دا اولی کلیشو چی یهود با دا مؤمنان و مرست کئی یهود با دا مؤمنان و مرست کی چی هر کلم دا غوی سر چا جنگ کو اتما خبر بگی داوری کلیشوا چی حرم دا مدینه کی چی کم خلقو سی نو بدی مدینه کی دن یهود او نصارا یهود او مسلمانان دا دوی بمنس کی جنگ او دا دوی بمنس کی فساد دا بنا جوڑی کی نحام خبر بگی داولی کلیشو کچر تا دا صحیفه والا یعنی دا سوک چی لوز کئی پا دوی کی چی سوکم پا سم سلبان دوران شو نو دا خبری واپسی با اللہ و دا اللہ پیغمبر تا کی لسم خبر بگی داولی کلیشو چی قریشو لبا سوک پنا نور کئی قریشو کی سوک راغی اد مسلمانان و دشمنان دی ماغوی لیهود پنا نیشی ورکوله او مسلمانان هم نیشی ورکوله دا خود مسلمانان بمسکی چی که معایده شیوا ال تا خبر واضح شیوا یو لسم خبر بگی داوری کلیشوا چی پا مدینه باندی چا مملو اکلا نو دا طول با یوی مدینه باندی چا مملو اکلا نو یهود و مسلمانان دوی با یوی دا غسلی پا خلاب که چا چی حمله کرده بلا خبر بگی دالی کلیوا چی دا دی معاہدی لاندی او دی معاہدی نسو غلط فائدی نیشی غستے چی اگر با ظلم کی یا با گناہ کی نا آبرانیوے کی معاہدی مطلب دانے دی چی سوک دا معاہدی پا سوری کی
د چا سره ظلم جاتی کی دا بنشي کولی. کله چې دا معاهده شو د مسلمانانو او د یهودو په منځ کې، او دا د هغې هغه کوم نقاط چې و کوم پوینټونه چې و په هغې باندې اتفاق وشو دا و، نو د مسلمانانو او د یهودو په منځ کې یو فضا داسې پیدا شوه چې هغه د امن او امان وه، او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب او مقصد و. امن یهود نه یریدو د مسلمانانو، نه مسلمانان نه یریدو د یهودو، نه چې بس زموږ په منځ کې معاهده شوي. د هغې د لاسه فایده څه شوه؟ چې یو خو امن شو، دویمه فایده دا شوه چې تجارت شروع شو په منځ کې او بازارونه ډک شو، او خصوصا هغه بازارونه چې هغه د یهودو لکه سوق بني قینقاع، بنو قینقاع چې کوم بازارو دا مشهور بازارو د تجارت، مسلمانان به هملته تلو راتلو، یهود به پکې وو، سامانونه به خرڅېدو راخرڅېدو. بلکې یو زنانه مسلمانه زنانه به یوازې لاړه د یهودو بازار ته او د ځان دپاره به سودا کوله. دا فایده راووته د څه شي؟ فایده راووته د معاهدې. دغه شان عثمان بن عفان رضی الله عنه واقعه به راشي چې هغه د یهودي نه هغه کوی اخیسته بروما، روما کوی چې اخیسته و د یهودي نه، نو د یهودو د مسلمانانو په منځ کې د تجارت هغه لاره هم کوله وشو. ده فایده شو د دې معاهدې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم معامله هغه د یهودو سره نرمه وه، او په دې خپل لوز باندې ولاړو. اگر که یهودو وخت په وخت کوشش کړی دی او بغز یې راښکاره کړی دی، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پی ځان غلی کړی دی د یو حکمت دپاره، لکه په هغې به زه تاسو له مثال درکړم. او دا خبره ما تاسو ته مخکې واضح کړې ده چې یهود ډېر غدار او خیانتګر قوم دی. ګورئ، یهود غدار قوم، او د دوی تاریخ د غدر او د دوکو نه ډک دی. صرف هغه وخت هغه یهود نه، د وسه پورې اوس هم کوم یهود دي کې غدر، خیانت، دوکا، دروغ، ظلم، دا د دوی غټه نښه ده. په هغې باندې یو مثال وایم، لکه په الله پورې د دوی خندا چې کله الله سبحانه وتعالی آیتونه نازل کړو، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، څوک به الله له قرضه ورکړي؟ داسې کوم مطلب دا نه چې الله پیسو ته ضرورت دی، یعنې څوک به د الله په دین کې خرچه وکړي؟ نو دی یهودو وخندل، او بعضو پکې دا ووي د مسلمانانو هغه الله چې دغه والعیاذ بالله غریب شوی دی، دوی نه قرضې غواړي. الله سبحانه وتعالی په سورة آل عمران کې هغه آیتونه هم نازل کړي، لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. والله غريب ده بقى مال داري وسيدي خبر ده ناسا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدوي بندي عملم كولا شوا چی ده خطا سو ده عموائدیم خلاب ورزی كوي. خب بیام آغا ده صبر نکار غستر ده حکمت، بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دوی زیاتې کړې، په هغه باندې عمله کړې. او هغه دیسې چې کله به د هغه سره ملاقات به وکړو، نو ښه مخامخ به ورته السلام علیک، او السلام علیک وایي مرګ دې په تا باندې، ښه مخامخ ته یو سړي ته دیسې وي. بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی ته د دې خبرې د لاسه سنه دي ویلې. او ځکه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې ناست و، یهودی راغی او دا وی السلام علیک، او په دې باندې سړی چې لرې نه واورې بې نه پوهېږي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی وعلیک، او په تا دي. نو دنې نه عایشه رضی الله عنها هغې چې کله دله په کوټه کې دا خبر واورېد چې د یهودي دیسې وي، نو هغې ورته وی السلام علیکم یا اولاد القرده والخنازیر، مرګ دې په تاسو باندې د شادو د خنزیر اولاده وي. نو بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي شوي دومره غوسه وي توانه وریسي، نو سید ما ونه جواب ورکړي چې وعلیک په تا دي، د هغوی هغه نه قبلېږي زما قبلېږي. تا د رسول صلی الله علیه وسلم هغه سینه وه، پراخه سینه، او دغه حکمت دی او دغه صبر دی چې هر موقع ته به ته ګورې دې چې زه څه وکړمه، څو سمجھ سره به قدم اوچتې. ښه، صرف دا خو نه مهاجرین او د انصارو په منځ کې به دوی سیچل کو دشمنی راوسته. انصارو ته به وي مهاجرین را لستاسو مالونه وخوړو،
مهاجرين وتبداوي وانصار وغره تاسو راغلي د بهر نه میلمانه دوی دا چلوکو دوی دا چلوکو کوشش به کو چې دوی د یو بل سره څه شي په جګړه باندې شي. بیا هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنه دي ویل خو که چېرته د یهودو حال صرف په دیز باندې پاتې شوی وی بیا هم خواه خو هغو چې د دې پیغمبر دا صبر ولیدو د مسلمانانو ده نو د هغوی هغه جهل ډېر شو. او دا خبره او فایده یاده ساتئ چې د سپک سړي سره چې ښه کې نو دی په دې خپل سپکوالي کې ډېرېږي او د درون سړي سره چې ښه کې نو دی ښه درنېږي. اوس ستا د یو کس سره معامله راله او ته درون سړی او ده تا سره زیاتی وکړو ته دې خبر شوې چې ده زیاتی وکړو دروغې ووي دوکه یې درکړه ډېر کارونه یې وکړو بیا هم ته وایې مړه زه خیر دی زه څه به ورته وایو دستا درون خویی دی. خو اوس دا مخامخ سړی که سپک انسان او تربیت یې نه وي شوی نو دی به په تا پورې وخاندي او دا مړه وایي قمقل دی نو دی به په خپلو غلطو کارونو باندې ښه جرتمند شي او ته به ورته سپک ښکاره شي او کیدی چې ستا باره کې دا هم ووایي چې دی زما نه یېرېږي او کیدی چې ستا باره کې دا هم ووایي چې ده په ما کې مقصد دی او کیدی شي او کیدی شي او ډېرې خبرې به وکړي. خو چې کله مخامخ درون انسان نو هغه به د ځان سره سوچ وکړي تا د دې درنو اخلاقو د لاسه دغه انسان مجبوره کړو سوچ ته ځکه چې هغه هم درون دی چې یاره دا سړی خو ډېر درون انسان دی زما د غلطۍ ورته پته ولګېد د ځان یې غلی کړو نو تا نه به د دې زړې غلطۍ معافي وغواړي او پر روان ژوند کې به ډېر زیات احتیاط کوي. دا درون انسان ده اصیل انسان کار دی سپک انسان خبره نه کو. یهودو دومره زیاتی وکړو پیغمبر پی غلی دی نو که دا درون قوم وی نو دوی به ویل چې ور وګوره موږ لږ زیاتی کوو او دوی څه نه وایي دا خو درانه خلک دي. خو په دیزې باندې خبره ونه درېده هغه ځای ته خبره ورسېده چې په هغې باندې بیا صبر نه کېږي. او د دې تفصیل به مخکې راځي دا واقعي دي تفصیلي خو زه صرف اشاره کوم. بنو قینوقاع یهود چې کوم دي څومره په غټ مخالفت ورځی کې دوی پرېوتو چې کله دوی یو مسلمانه ښځه د دوی بازار ته لاړه نو دوی د هغې نه په زور نقاب راښکودو او د هغې بې عزتي وکړه. اوس په دې باندې خو صبر نه کېږي په دې باندې صبر نه کېږي. او معاهده کې لیکلی شوي دي بیا دغه شان راجمع شو بنو قینوقاع د یو مسلمان په قتل کې وغه مړ کو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه بدل واغست مایده ماته شو چې دې چې په مایده کې سړي کړی باغی ونه درید ظلم د دوی طرف نه وشو و ان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به الله وک سزا ورکین دومره ورکی سومره تاسو له در کړي نو دوی ظلم کړي د ظلم په بدله کې ور دوی سره دغه کیدو چې مایده ختم شو او بدل ته واغست خا بنو نظیر ته ګوره سید تغزی پوری خو صبر کېدی شو خو خو با قاعده د پیغمبر د وجلو طریقې جوړه کړې وه چې کله رسول سم دغه محلې ته لاړ او د دیوال ویښته ناسو دوی د برې نه په هغه باندې د ګټ ته راغورځولو چې په ده باندې به غټ ګټ غزار کړو دی او په دغه ځای باندې مړ کړو. رسول سلم ته جبریل علیه السلام راغی او خبرې ورکوو دې ځای نه پاس په دې باندې خو صبر نه کېږي. دا خو چا چې هغه د معاهدې هغه سوچ کړی دی او څوک چې مشر یې ته هغه ختمې نو معاهده څنګه پاتې شوه تا سره؟ ته خو د مسلمانانو د زړه سر د مسلمانانو د سترګو تور د مسلمانانو امام وجنې نو تا سره به د مسلمانانو معاهده څنګه پاتې شي؟ دین هم بدل واغستی شو څنګه بدل دی اغېستی شوی هغې تفصیل ته اوس نه کوم. کوم وخت کې چې دا واقعه راغلې وه هغه وخت کې په سیرت کې دا به ذکر کی. خا بنو قریزه سی چلو کو چې کله د بهر نه حمله وشوه په مدینه باندې په مسلمانانو باندې ټول مشرکان یو شو کم جنگ وه ها غزوه احزاب بل نوم یې خندق معاهده کې څه شوي دي که چا په مدینه باندې حمله وکړه یا په مسلمانانو باندې حمله وکړه یهود به د مسلمانانو مرسته کوي دوی د هغوی سره ودرېدو دا خو ښه صریح او واضحه د معاهده خلاف ورزی ده بیا د دې هغه بدلم دوی ته میلاو شوی ده. دا د یهودو سره کومه معاهده چې شوې وه د هغې په باره کې مختصر خبره وه. د هغې نه بعد د قریشو بیا یو محاوله او یو کوشش د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خلاف کې دا خبره ما تاسو ته بیان کړې وه چې کله مسلمانان راووتو د مکې نه ورالو مدینې ته
نو د دوی د حالاتو نه خو هلته په مکه کې مشرکان خبرېدو، نو د هغوی هغه غوسه هغه به ورځ په ورځ هغه به ډېرېده، چې یو خو زموږ نه کسان بوتلو بیا هلته د نورو قومونو سره مرسته وکړه او ایمانونه یې پرېوړو او زور یې جوړېږي او طاقت یې جوړېږي، د هغې د لاسه به د دوی هغه غوسه هغه ورځ په ورځ ډېرېده. نو دوی سیچل وکړو، مکې والا قریشو یو کتاب ولیکو یو خط ولیکو عبدالله ابن ابی ابن سلول منافق ته، او د په وخت کې خو مشرک خو خدا خبره ما تاسو ذکر کړی وه چې دی نږدې وه چې اوس او خزرج دی امیر کړی وی، تفصیل تاسو یاد دی کنه؟ نه یاد. الله دې رحم وکړي. خو نږدې وه چې دی امیر کړی وی، خبره د چا د لاسه پاتې شوه؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو د لاسه پاتې شو، چې هغه مدینې ته راغی مسلمانانو بې ایمان راوړو، خلک مسلمانان شو، اسلام ته ورننوتو، اوس څوک دی مشر کوي؟ نو د دی یو خاص بغض او حسد و د دې پیغمبر سره، نو هغوی ده ته خط راولېږو او په خط کې ورته دا ولیکل چې انکم اویتم صاحبنا، تاسو زموږ هغه کس له جلې ځای ورکړی دی، او مدینه کې مولا عزت ورکو او ملګرتیا ورسره کوي، موږ د ته په الله قسم وکړو، قریش والو دا خبر وکړه، موږ د ته په الله قسم وکړو، یا به دا سړی وجنی یا به د خپل ملک او علاقې نه شړی، او که داسې نه کوی نو موږ به د پسې درشو، لښکرې به درولو، ستاسو چې کوم ځوانان دي او د جنګ قابل خلک دي هغه به دله مړه کړو، ونستبیح نساءکم، او ستاسو د ښځو بې عزتي به وکړو، د عزت او عرصه به دله ختم کړو. کله چې دا خط را ورسېدو عبدالله بن ابی بن سلول ته، د هغه په زړه کې د مخکې نه حسد دی د پیغمبر سره، او دا غسر چې کوم نور مشرکانو اجتمعوا لقتال النبي صلى الله عليه وسلم، دوی را جمع شو چې څنګه به دا پیغمبر اوس وجنو، لیکن چې هلته ورته هغه وایي چې یا به وجنې او یا به د علاقې نه شړی، د دا کسان را جمع کړو، په دې کې مشوره وکړه، دا خبره رسول صلی الله عليه وسلم ته ورسېده. اپسې راغی رسول صلی الله عليه وسلم په دوی پسې راغی، په عبدالله بن ابی بن سلول او کوم مشرکان چې له ده سره وو راغی، او دی ورته وویل زه خبر شوی یم چې د قریشو د طرف نه تاسو ته څه خط راغلی او په هغې کې تاسو له زورونه درکړی، خو دا درته ووایم که زما خلاف څه کوئ نو ځان ته به نقصان رسوي، او تاسو دا غواړئ چې ستاسو د زامنو په منځ کې او ستاسو د بچو په منځ کې جنګ وخلي، ځکه چې دا کسان خو زما سره مضبوط ولاړ دي، او ته راځي حمله کې نو خو په یو بل کې به جنګېږي، یو بل به ختمی، نو په دې خبره کې خصو چوکي چې دا خبره کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه او دغه منافق پې سوچ وکړو، نو وی موږ جنګ نه کوو. اوس کیدای شي چې یا خو د ده خبره د هوښیارتوب د لاسه کړي چې خیر هم دی کیدی چې زموږ د رونه او زموږ د زامن او زموږ د بچی بچی، او یا خو د بوزدي له یېرېدو د یېرې نه یې دا خبره وکړه چې زه صحیح ده موږ جنګ نه کوو. الغرض او حاصل که دی یېرېدو او که دی هوښیارتوب و، خو ده په هغه ټایم کې د جنګ نه شاته شو او حمله ونه کړه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې. په دغه ورځو کې یو بل کاروم شو، او هغه ده چې مسلمانان بند کړی شو په حرم باندې. سعد بن معاذ رضی الله عنه هغه لاړ مکې ته د عمرې لپاره، په دغه ورځو کې کله چې دا هجرت وشو او معاهده د یهودو سره وشو، او په دغه ورځو کې سعد بن معاذ رضی الله عنه وی زه عمرې لازم لاړ عمرې ته، په مکه کې دغه نږدې ملګری چې هغه امیه ابن خلف، نو دغه کور ته ورغی او هغه سره کېناستو، بیا ورته ده ووی وی دیسه مناسب وخت وګوره چې زه لاړ شم طواف به وکړه. نو د ورځې دا ټایم و د ماسپښین ده چې دی راوویستو طواف لی به و، ابو جهل ورسره په لاره کې میلاو شو، نو دې امیه ته یې ووی وی ابو صفوان وی دا تا سره څوک دی؟ هغه ورته د سعد بن معاذ دی مدینې نه راغلی، هغه وایي چې زه طواف به وکړم. هغه وایي ښه، دا خبره ده
زمنګ نه چې کم بي دینه شوی دی او زمنګ دشمنان شوی دی غوی له زی ور کاو بيدل تر از توفونه م کوا یو طرف ته زمنګ سره دشمنی کوا یو طرف ته زمنګ د دشمن سره مرسته کوا او زمنګ د دشمنانو سره ودریګه او بيدل تر علی راشی په ما بس چې موږ عمره کو نو قسم یو خور زمان عمره نشي کول او روغ زمان وي کور ته نشي تله واپس تخبل اهل عيال ته واپس روغ نشي رسیدي سعد ابن معاذ رضی الله عنه هغه مجاهد انسان او هغه ناشنا ځوان بار بار زدي خبرې ته اشاره کوم کې دي چې کدي دلته زموږ په زړونو کې څه جذبه پیدا شي د دیر شو کالو په عمر کې د اسلام قبول کړي او د شپږ دیر شو کالو په عمر کې او بعضی له کم ذکر کوي د وفات شوی او په دې شپږ کال کې د ځوان هغه څه کړي دي چې کله د مړ کېدونو د الله سبحانه وتعالی عرش خوځېدلی و د مرګ سره او اویا زره کسان د ملایکو نه د په جنازه کې وو دغه اوچت انسان په شپږ کال کې دغه څه وکړو چې هغه موږ په اویا اتیا کال کې هم نشو کولی بلکې په زر کال کې هم نشو کولی زمو مقصد دغه نه موږ مقصد دغه جوړ کړی چې بهی دنیا سره به څه کوو نو سعد رانوم اواز اوچت کړو ابو جهل ته ویې بس صحیح ده بې زما دا خبره هم واوره ده که تا زه منه کړم د دې طواف نه نو زه دې منه کوم د هغه څه نه چې په هغې باندې ستا د ژوند روان دی که تا زمانه قافله بوت لروغه د تجارت د مدینه په لار نو بیا به ماته ووایې که ستاسو په قریش کې ما یو کس هم هلته ولیدو او د دوی لار په دغه طرف وه دا غټ مشکل و قریش ته او د دې تفصیل به انشاءالله مخکې راشي چې رسول صلی الله علیه وسلم د بدر د جنګ نه مخکې کسان به لیږل د دوی د قافلو دپاره او دا د مسلمانانو په دپاره یو ښه خبره ثابته شوې وه چې دوی مدینې ته لاړو ولته مدینه د دوی لار ده نو مسلمانانو ته دوی قافلې ودرول آسان وو خو دوی ته دا مشکل جوړ شو چې اوس څه چلو کو نو دې خبرې دوی مجبوره کړي چې لار زموږ په مدینې والا باندې ده نو سعد رضی الله عنه په دغه ټیم کې ښه په غیرت سره ښه په جوش او جذبې سره دا خبره کړو ابو جهل که زه دې منه کړم نو د هغه څه نه دې منه کوم چې ستا د ژوند پرې روان دي د رزق د باندې بندوم د قافلې د له بندوم د تجارت د له ټول تس نس کوم خو ته ما منه کې زه ګورم او دې ته وایي جرأت او دې ته وایي د حق دپاره جذبه چې ته د یو قوم په منځ کې ولاړې یوازې او هغه قوم معمولي قوم نه دی هغه قوم دی چې عرب هغوی ته د مشرۍ په سترګه باندې ګوري چې دا مشران دي زمونږه ټول عرب او دی داوی په مخکې دا خبره کوي زمونږ هغه چې لږ ورته ووایي پلار ورته اکثر ووایي دا ته څه قصې دې شروع کړي دي زما په جیداد کې دې څه نشتي ته ما ټوغه کوله وي ته به ټوغه هم نه پوهېږي او بس پکې شتي تقریبا درې ورځې مخکې یو کس پیغام ما واورېدو او دغه د واقعې به د عبرت دپاره ته اوسه ذکر کړم هغه ویوي ځوان هلک دی وی ما ته چا ووایي چې وی ما قرآن ټول یاد کړی و الحمدلله او د دین سره مې ډېر شوق او د سوات وه نو وی چا راته یو پیر خو په دې سوات کې چې ته دغه خواله ورشه او د هغه نه یو وظیفه والا استغفار وظیفه ته والا اوس الله ورکړې ده هغه دوی نه اخلي خو د چا نه یې واخله ورسب قرآن کې ځای په ځای دي که نه استغفار وایي دغه وظیفه دوی نه ده په کار اجازه ده پیر صاحب نه راواله صحیح ده خو دی خو نه پوهېدو په دې قصو وزه یو ورځ لاړم او پیر صاحب چیلی په کور کې او په دې اوو ورځو کې یو ورځ راوځي هغه هم لږ وخت دپاره دا هم د دوی هغه یو ډرامه ده ځان یې دې سم درون کړی دی بس په هفته کې ګینټې دوله راوځي او دنیا ورته ولاړې سمه نو زه ور مخکې شوم کوم چې مریدان ناسي مریدان نه باسي مخکې لاړ شي
راوی نو سکه ما چې اجازه وظیفه د استغفار غره زم مړ اجازه وړه یې سان کار دي را ش روانه په تیر بیا دا غریب روانه په پورا په تمو انتظار کوي بیا په سلا بیا که قصه و رشو زی واپس کرو دیسه سان کار بلی اپتی نراش خلق دلتا و میشتو پا کلونو پراتری چا تا اجازی نمیلوی تا دا سی پیورس کی اجازی هلی بیا غریب واپس کرو خیر و غریب یو سو پیر لار راوی نو بیا ورنه نوی استو دن نو پیر سب سره ملاو شو نو پیر سب و تو یووی چی تا دا ما اجازه در کرد تا رم استغفار دا وزیبه در کرد او استغفر الله العظيم واتوب اليه دا به وي په ورځ کې سل پیرې دا صحیح وو دغه وخته پورې هفته بعد بیا راشي که میاشت بعد راشي خو زه پته نشته یېرېږي رانه بیا به سوي زه لاړم نو وظیفه یې بدله کړه چې دا به اوس ته زر پیرې وې په ورځ کې وي هغه هم به راته اسانه وه زر پیرې وې دومره ګرانه نه وه بیا به سي میاشت بعد لاړم بیا راته قصه بدله کړه چې دا به ته 100,000 پیرې په ورځ کې وې نو بس ما به کوشش کو او ما به پوره کوو بیا چې پسې لاړم نو بیا یې کروړې ورته ووي که څه شی ورته ووي دا به وې نو هغه دا وایي چې قرآن خو زما نه پاتې شو قرآن پاتې شو قرآن خدای ته کړه خو مراجعې وخې نشته د خلکو سره خبرې ختمې دا د صوفیت دین دی ګوره تا له به داسې کار پیدا کړي چې تا به د هر سنه کټ کړي نو وي زه به دقه په جومات کې په کور کې استغفرالله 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 استغفر د هر سنه یې پرېږده نو بیا چې د چا په وکړی دی چې دا کار دې غلط ته یو عالم پسې بولې سبحان الله دی د حق پرس علم په لاس ورغلی او د قران او حدیث باندې کړی دی بیا دی اخوا مولیان له تلی دی خو تلی هغوی بیزه ته کړی چې تا سګړې وړې شروع کړې دي دی مطمئن شوی دی چې حق حق هغه ماته دلیل ښیي دوی ما بیزه ته کوي نو بیا شروع کړې ده په دغه حق باندې نو بیا وایي د کلي مولیانو اعلان وکړو چې دا هلک بې مذهبه شوی دی او لیونی شوی دی د دې سره به تعلقات او رابطې نه ساتي دی به زموږ جومات ته نه راشي د الله به کور باندې بند کړو بیا هلته یو امیر صاحب و وي هغه زه ولیدمه او ما یو کس دعوت ورکو نو یې په ما باندې ګوزارونه وکړو زه یې ووایلم په شریک یو څو کسانو او دی راته ووایي چې که د نن نه بعد موږ به دعوت ولیدې او چا ته دې خبره کولو نو ګوره خیر به دي نه یې خیر خبره دغه شان روانه وه بیا زما پلار پسې لاړو او هغه ته یې دا ووایي که دا زوی دې پوه نه کړو نو ټول کلي غم خادي به تا سره ختم شي بیا به ته څه کړې وي پلار ما ته ووایي چې ګوره دا قصې پرېږده زه منم چې ستا دا خبرې به صحیح وي ما هغه به پوه کوو خو دا ده چې اوس د کلي ټول کلي سره زه کوم ځای کې یوازې ډګروالی شم وي ما چې زه کوم هغه غوسه کې ما ته ووایي کور نه اوسه وي ما سامان عمر وتړو کور نه ووتم داسې ځوانان کور نه روان شو بیا څه وخت بعد ما د ټلیفون دغه پلار راته چې راشه ته ورې خبره کړو زه ولاړم واپس او هغه بیا ما ته نصیحت وکړو چې ته داسې کار وکړې ما چې ته ما ته ناشنا خبره کړې قرآن او حدیث پرېږدم زه به الله له څه جواب ورکړم ته ما ته دا خپلې خبرې پرېږده زه څه سندرې وایم څه فلمونه ګورم چې ته ما ته پرېږده بیا هغه مشوره غوښته چې مخکې څه کول پکار دي الله سبحانه وتعالی د هغه حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالی په خاص رحم وکړي الغرض دي ځوانان شتي دي ځوانان شتي چې دا وي دي سره پروا نه شتي چې پلار راته وي د کور نه اوسه او دا وي دي سره پروا نه شتي چې کله غم خادي نه کی دا وي دي سره پروا نه شتي چې څوک مو وي خو دي سره سوچ ته چې قران او حديث باندې عمل څنګه کو نو لګ جذبه ځان کې پیدا کړي جذبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې د عمل کولو لپاره جذبه پیدا کړه په ځان کې او زه درته په الله قسم خورم چې یو ورځ به داسې راشي چې ټول خلک به مجبوره شي ستا په صفت کولو باندې او تا ته په رجوع کولو باندې به دا خلک مجبوره شي اگر که نن دا خلک تا پورې خاندي اگر که د سنتو د لاسه دا خلک تا ته ناشنا ګوري خدا به کېږي ځکه چې رسول په حدیث کې ویلي و اسلام چې شروع شو ناشنا او یو وخت به داسې راشي چې بیا به څه شي بیا به ناشنا شي
نو اسلام خو به ناشنا شي نه څوک چې په عمل کې دی بسې دی بشنا ها تاسو دی به ناشنا شي کړ نو چې سره ناشنا شي نو خلک اوس ربیا غشه معاملات خو نه کوم چې ناشنا سره کوي نو باغ کې بس صبر کې دا خبره مې دی پوری ذکر کړه چې سعد رضی الله عنه هم یو ځوانو خدای الله دې دین د پاره دغه جذبه دغه جوش دغه ایمان الله سبحانه وتعالى دې سي ایمانونه مونږ ته نصیب کړي. قریش ته پته ولګېده چې مسلمانان یو ملک قائمي یو زور قائمي نو یو کتاب یو خط ولېږو مسلمانانو ته د دې نه مخکې خو دوی لیکل کړي وو عبدالله بن ابی ته دې پله لیکل ولېږل مسلمانانو ته او په هغه لیکلو کې ورته دا ولیکل وي په دې دوکنه شي چې تاسو د مکې نه لاړئ مدینې ته او موږ غلي یو تاسو دا سوچ چې بهی ځه کسان یېرېدلي دي خو دا خبره یاده ساتئ چې درځو به او ستاسو دا شنه دنیا او دا شنه باغونه د هر څه بدله په بل طرف اړو او دا ګورئ د هغوی هسې خبره نه وه چې خبره ختمه شو د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او د دې مسلمانانو سره غټه دشمنی د پیغمبر د مرګ پورې چې هغه کړې د همدې خلکو کړې ده نو دا صرف خبره نه ده چې ویې کړه او خبره ختمه شو او یا لیکل دي وشو نه د دې دپاره هغوی کوشش کوو د دې دپاره هغوی محنت شروع کړو په مدینه کې د یری حالات جوړ شو مدینه کې د یری حالات جوړ شو لازم د طبیعي خبره چې د یری حالات په جوړېږي چې تا ته خطونه د یو ځینه راځي ستا دشمن ته خطونه راځي او بایږي تا له چیلنجونه درکړی کی نو صحابه کرامو بیا د رسول صلی الله علیه وسلم چوکیداری شروع کړه نو د شپې چې به کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوده شو په خپل کور کې نو بهر به صحابه کرامو چوکیداری کول او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د عائشه رضی الله عنها وی چې په دې اولو ورځو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله مدینې ته راغی نو په هغه ورځو کې یو شپه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اخلاص او زه ورسره ومنو وی دی وی چې لیت رجلا صالحا من اصحابي ارمان چې په دې ملګرو کې یو ملګری وی او دا شپې چوکیداری کړی وی وجه دا وه چې د ټولې دنیا غشي هغه د مدینې طرف ته دي لازم به دا سوچ کوي چې یو کس چوکیداری کړی وی او بله خبره دې چې یو فایده راته ذکر کوم ناشنا او زه سیرت بیانوم دې لپاره چې تاسو ته پکې فواید ذکر کوم. مشر دیسې میدان ته نه راوځي چې سړی وایي که دې ځان ته مشر وایي زموږ خلک دیسې وایي که نه که دې ځان ته مشر وایي دی به خپل ولې نه راوځي دا خبره کمزوري ده دا غلطه ده. مشر مقابلې ته چېرته به خپله ځي په اسانه نه راوځي ځکه چې دا کشران چې لاندې څومره دي دا د ده په کنټرول کې دي او د دې مشر ختمېده لاندې چې څومره کشران دي دا ټول ختم شو او د سیرت کې براشي په دې غزواتو کې جهادونه چې کله کېدو نو د پیغمبر د پاره به ځان له خیمه ولګېده او په هغې کې به رسول الله سلم ناست و په بعضو حالاتو کې پیغمبر د جنګ دپاره راوتلی او هغه موقع به تاسو ته به بیان کړم خو هغه به داسې اضطراري حالات و چې هغه به څه حالات و رسول سلم به ولیدو او ضرورت به محسوس کړو چې زما ضرورت دی چې زموږ دې میدان ته کوشو نو هله به راکوزېدو سینه چې اوس دا راودي وځي په الله باندې ایمان دی اوس دېځي کې که څوک سوچ وکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خو د الله پیغمبر دی نو څه ضرورت دی چې دې چوکیدارۍ ته کسان ودرئ دا هغه کارونه دي چې دا لازم دي د یو مشر دپاره دا به موږ نه وایو چې په الله باندې توکل وکړو په الله باندې خو توکل شتي خو ته خو به اسباب جوړی کړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دا یو طبیعي یره وه او په دې کې څوک څه نه شي ویلی چې دا د ولیاذ بالله یعنې په الله باندې توکل کمزوری نه نه دا طبیعي یره کله چې د فرعون جادوګرانو پړي غزار کړو د هغې نه ماران جوړ شو په موسی علیه السلام باندې یره راغلی وو که نه وو راغلی راغلی وو بي یره دا طبیعي یره ده په انسان باندې راځي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارمان وکړو چې یو کس داسې ولاړ فبینما نحن كذلك سمعنا خشخشة سلاح وی موږ دغه خبره کوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیو او په دې کې د اسلحې د خوځېدو آواز راغی
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آواز وکړ من هذا سو کې څه پته لګي دشمن راغلی او کور ته رانږدې شوی من هذا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ډېر سخت زړور انسان یعنی دې شي ټیم کې ډایریک آواز کو سو کې دا یره نشتی چې یعنی سبا کو سبا نکو بلکې دا شجاعت او بادری چې بری صحابه کرامو کې دایم د دې نه زده کړی ده دایم د رسول صلی الله علیه وسلم نه زده کړی ده او په مخلوقات کې او په انسانانو کې داسې انسان نشتی چې داغه د بادری تذکره دي د دې انسان د بادری د تذکرې په مخ کې وشي د پیغمبر د بادری تذکره او د عام امتی د بادری تذکره زموږ او اسمان فرق دی هغه واقع به راشي په سیرت کې چې همدغه ورځو کې چې کله له هر طرف نه غشي د دشمنانو د مدینې طرف ته شو یو پیر داسې وشو چې څه اوازونه مدینې ته راتلو او داسې اواز مدینې ته راغی لکه ډېر خلک چې په اسونو باندې سواری او را رواني د خو واضح اواز دی چې دشمن حمله ده نو صحابه کرام د خوبونو نه پاسېدو او د یو بل سره میلاو شو داسې چل زه چې ورځو وګورو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخته سم وای خوب به خراب شي مونږ یو کنه مونږ به ورشو که دشمنو بس هلته به ورسره ګورو خو د دې خبرې لپاره پیغمبر را پاسول د نامناسب کار دی دوی کېناستو په سورلو باندې او ووتو د مدینې د دې کورونو نه او دې تیاره کې ورننوتو وی چې مونږ ګورو د تیارې نه یو کس را روان دی په سورلۍ باندې سور دی چې دا څوک دی چې را نږدې شو هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی څه کوئ تاسو موږ وی چې یا رسول الله یوازې تلی وګوره کور کې د آواز هغه اورېدلی و او ملګري خبر کړي م نه دي او په سورلۍ باندې ناست او تلی کتلی دي چې داسې چل دی دومره زړور انسان ځکه علي بن ابي طالب رضی الله عنه وی کله چې به جنگ سخت شو موږ به د پیغمبر شاته ولاړو چې کله به جنگ سخت شو موږ به د پیغمبر شاته ولاړو او علي بن ابي طالب هم څوک دی خو چې سخت به شو جنگ بیا به په میدان کې دوی رسول صلی الله علیه وسلم کم ذکی دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړ من هذا سوکی اصله یې د لخېدو آواز راغی ويا رسول الله سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه سعد يما رسول الله ما جاء بك هذه السعد دا وخصك اجرا عليه ويا رسول الله وقع في نفسي خوف على رسول الله صلى الله عليه وسلم كور كي بروتو ما بتلايك هو سوچ لا تلاقي جري بيغمبر تسوك سوونه وي او دخلكو مخه چې د هغه ټوله د مدینې طرف ته د پیغمبر تر ته مدینې سره خدای خو د مدینې د زمکی سره د چا دشمنی ده دشمنی شته مدینې د زمکی سره نه دشمنی خو په مدینې کې یو انسان اوسیږي د هغه سره ده نو یې چې راشم او د پیغمبر څوکیداری به وکم وی رسول سم دغه لپاره دعاګانې وغوښتې بیا اوده شو عائشه رضی الله عنها وی په دغه شپه باندې ما د رسول صلی الله علیه وسلم خناری وورید دومره مطمئن خوب هغه وکړو اولی به هغه مطمئن خوب نه کو چې بار د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه بشان انسان ولاړ دی دا د نه منلو خبره ده او نه یې منو چې د سعد په جسم کې دي ذره برابر سایي او دشمن دي د پیغمبر کور ته ننوځي دا کېدی نشي او تاریخ په دې باندې ګواه دی او انشاءالله تاسو به په دې نږدې ورځو کې کیدی شي روان درس یا بل درس هغه به چې کوم دی د غزوه بدر واقعات سو اوري چې څنګه دي صحابه کرامو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع کړی او به خصوصا غزوه احد الله سبحانه وتعالى موږ له جون راکې او موقع دی الله موږ راکې دي سیرت ته بینولو دا اوریدو ښه خدش وګوره مې یو مثال ته استاذ ذکر کو دا نه چې یو شپه چوکیداری شوی ده دا د غوی ترتیب شو هر شپه به یو کس راتو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چوکیداری به کول او په یو روایت کې دا راځي چې امام ترمذی دا روایت راوړی عائشه رضی الله عنها وی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چوکیداری به کېده هر شپه بیا الله ایتونه نازل کړو او په هغې کې ورته ده وی والله يعصمك من الناس
پیغمبر وی دی خلکو نه بدی زسا تما الله ورتوی والله يعصمك من الناس ورسول صلى الله عليه وسلم دا كور دا كين دا سر ويستو ملگرو تيوي انصرفوا عني زي زي كورون تزاو يا رسول الله ولزو ويزي وي الله يجزب دي بازتكم والله يعصمك من الناس الله پیغمبر تو تغم مكوا سيدي بچكوما دا خلق تتنيش را رسيدي نو سبحان الله په هغه وخت کې داسې حالات په مسلمانانو باندې رالو لکه څنګه چې په روایت کې راځي د ابی بن کعب رضی الله عنه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی وایي دا ابتدایي حالاتو نو موږ به د اسلحو سره د کېدو او د اسلحو سره به پاسېدو داسې سخت حالات په مسلمانانو باندې راغلو او هر ځای کې هغوی صبر کړی هر ځای کې هغوی اخبل او سری ندی بیلری اون پا دقا ورزو که اجازت ملاو شو مسلمانانو تا دا جهاد اجازت ملاو شو او اللہ سبحانه وتعالی آیتون نازل کلی چاقا با پا سورة الحج کی دی اللہ وی اذن للذین یقاتلون بینہم ظلمو اجازت ورکړی شو هغه کسانو سره هغه کسانو ته د جنگ چې هغوی سره ظلم شوی او هغوی ویستل شوي د خپلو علاقو نه نو د جهاد دا مسله چې له جهاد څنګه واجب شوی دی بیا وروسته واجب څنګه شو د دې لپاره دا خبره یاده ساتئ چې په شریعت کې یو طریقه ده او هغې ته ویل کېږي التدرج په احکامو کې ورو ورو زیاتېده او داخد الله سبحانه وتعالى طريقه ده په قران کې په دې باندې ډېر مثالونه ملاوي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې عمل کړی که موږ مکی دور ته وګورو کوم چې رسول صلی الله علیه وسلم په مکه کې ژوند تیر کړی نو په اوله کې دعوت شروع کو پټ بیا دعوت شروع کو ښکارا بیا دعوت شروع کو قبیلو ته بیا به حج لته او دې سرورو به ډېرېدو ورورو یې کار شروع کړی او دغه شان په مدینه کې رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کړی کله چې یو ملک هلته جوړو ورو ورو به یو کار کوو یکدم څوک بر اخرنی پوړۍ ته نه خیچي دا خو نقصان دی لکه څنګه چې دا شراب حرامېدو الله سبحانه وتعالی ورو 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 حرام کړي یکدم نه دی چې شراب پرېږدي ځکه چې دا خلک د شرابو سره عادت دي چې یکدم په شراب حرام کې دا خو کېدای شي چې بس پکې خبره ونه مني او چې خبره یې ونه منله دا بیا په نقصان کې پاتې شو نو په مکه کې خدا مرحله وه مکه کې جهاد و ها جهاد نو ها اجازت نو جهاد و حسن و اجازت نو دا خبره مې ولې وکړه د دې لپاره چې بعض خلکو ته کله ته ووایې چې په مسلمانانو باندې کمزوري حالات راشي نو د کفارو سره به جنگ نه کوي تا ته وی دلیل پیسه دی تو ته دلیل چې دغه مکی دور دی ډیر لسکاله رسول الله د کافرانو سره جنگ نه دی کړ وای مړه په وخت کې جهاد نه و په هغه وخت کې جهاد نو چې جهاد نو سره جنگ به کړی وای جهاد مسله خو په مدینه کې راغله دا غلطه خبره جهاد ها و خو اجازه ته نه و په دې څه دلیل لږی جهاد و موږ سره مکی دور په سیرت کې سوسو زینو کې تیر شوی دی چې رسول الله د مکی مشرکانو ته دا خبره کړې وه ابو جهل ته هم کړې وه وی په الله مې دې قسم دې چې دین مې راوړلې چې تاسو به کې حلالومه تاسو به وجنمه نو دا سره جهاد نشتی ها شتی د دین نه ثابت جهاد شتی خو الله اجازت نه ورکوي چې شروع یې کوي نو دا خبره کمزوري دي چې مدینه کې په مکه کې جهاد نه و نه وایي د جهاد مسله وه خو څه نه و اجازتنا دا اولنی مرحله ده او په دغه ټیم کې په دغه مرحله کې والله د صبر تلقین ورکو لکه په مکه کې د آیت نازل شوې ده ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور او چې صبر وکړو د مشرکانو په دې تکلیفونو ورکولو باندې وغفر او بخانه وکړه دوی دې کارونه مخ واړو خپل دینداری ته توجه ان ذلك لمن عزم الامور يقينا دا په پخو کارونو کې یو پوخ کار دی
بلش كان لا يتنازلكو قل للذين آمنوا بغمبر هو دي مؤمنانوت يغفروا للذين لا يرجون أيام الله عاق خلق تلا الله ده عذاب نيري وآخرت نمني ومشركان دي كافران دي مؤمنان تو يجدوا تبخانو كي دي جهاد إجازتي نوركو تدوي دي جنگو كينا بس دوي دي زان غريكي مخدي توار فصف عنهم وقل سلام مختي والله وسلام بيقول يا زخبل كان كو بيغمبر دعوت شلوا مسلمان الدين خايا دوما مرحلة دا يد ساتي بصو مرحلو بني الجهاد ترشي دوما مرحلة إجازة الجهاد أو دريما مرحلة دا الجهاد لازم كده بمقابلة دا آغا چاكي چه دا مسلمانان وسرا جنگ كي بدي أولاني مرحلة دوما مرحلة دريما كسب برخته هتا سبورة سيدي زمان خبر مو أوري ده كنا سمعت وش ما بوك ها اهو بور سيدم ده ما وكله دقه خبر شي دوي ما كي اجازه ملو شو دري ما كي لازم شنو بيد ونو مرحله كي فرق شو داي فرخت بارك الله فيك تزوجي بدناشي إجازة ميلاوش الله دا خويني كني جب تاسو لازم دي نك سوق جهاد ونكي غنانغاري تاسو تو يما وس بدي ورسي دي كنا بدي دويمة مرحلة كي جي سوق جهاد ونكي غنانغاري بدي دريمة مرحلة كي لازم شو چنی کے گنانگاری گئے وہ فرق بنے ورہ سے دائی فرق شو اور ایسی صرف دا غوگ میں استعمال ہوئی صرف خبر آو رہی یعنی سرہ سرہ دا زلہ اور دا ذہنوں میں استعمال ہوئی لیکن جی صرف آو رہی دا فائدہ نور کئی آو رہی دا لی دا اور دا زلہ اور دا دماغو بیاغ سوچ او فکر چی دا ورسر نہیں بیاغ واسی سیدا برکتونو مرکتونو کی بشارک شی وغٹ فائدہ چی کم دا آغر تھا اہتا ملاو نشو خانو دریم مرحلہ دویم مرحلی دلیل خو منگو خو چی اوذین للذین یقاتلون بی انہم ظلیمو دریم مرحلہ جہاد لازم شو پا مقابلہ دا آغا چاکی جتا سر جنگ کی یا دا مسلمانہ سر زیادہ کی اللہ سبحانہ وتعالی پا دیر ایتونو کی دا خبر بیان کرے اللہ الذین یصلون الى قوم بینکم و بینہم میثاق او جاؤکم حصر صدورهم ان یقاتلوکم او یقاتلو قوم الى آخر الآیات بسورة النساء کی پا ایکم اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیان کرے دا چی مسلمانان با جهاد كي طيش الله سبحانه وتعالى وبلزي كده خبر كده وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم او جهادو كي دا غا چاسر او جنگو كي جي سوك توسر جنگ كي ولا تعتدو خزياته بنكو وبلزي كده الله سبحانه وتعالى دا خبر كده وسورة الانفال كي وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة او تدوي سر بجنگ كوي دا غا وقت بوري جيز مكة بند شرك باتنش ويكون الدين كله لله او جي سوك بوري الدين و دی طولو باندی دا اسلام نی لگو شوی دا وقت برو بتاو سو دوی سر جنگو نا کوئی نو دا دریم مرحله شو دا سوی مرحله شو دریم بی دیزی که دا فایده دا ساتی چی جهاد پا دو قسمه یو تو لکی گی جهاد فرض عین او یو تو لکی گی فرض کفایی فرض عین چی پا هر مسلمان بانی لازم شی او فرض کفایی آغا چی باز مسلمانانی وکی نو دی نورو باندی گناه نی او جهاد لازم کی پا انسان بانی حالا فرض عین یعنی پا دبان دی بزاد
ده بده ذات باني بده لازم كي بيسوء حالاته كي. اولا ايه ده چه كلا كافر استاب على قبان دي هملوك ده تيم كي تا دي علاقين نشي تختيري او بتابان دي جهاد سري لازم شو. دوی مدا چې کله د مسلمانانو باچا امر وکي چې جهاد دی او تاسو به جنگ کوئ نو دې ټیم کې به دوی باندې لازم شو. دریم ده چې کله د جهاد میدان ته ورسي نو بیا د دې میدان نه واپس نشي راتښتېدی، هلته بیا په تا باندې جهاد لازم شو. څلورم حال دا دی چې د مسلمانانو مشر او باچا په پوره علاقه کې د یو کس نوم واخلي چې پلانۍ دي موږ سره شریک شي په دې جنګ او جهاد کې، نو په پلانۍ باندې جهاد څه شو؟ ها پرش شو، ځکه چې د مسلمانانو مشر خاص ډېره غواړي. د دین علاوه جهاد څه دی؟ هغه فرض کفایي دی. ښه، بیا جهاد بل تقسیم یو دا دی، جهاد الدفع او جهاد الطلب. جهاد الدفع یعنی هغه جهاد چې د دفاع لپاره کیږي، او دویم هغه جهاد چې ستا د طرف نه په هغې کې اقدام اوچتېږي، ته پکې اول شروع کې په کافرانو باندې. نو دا اولنی جهاد خو واضح دی چې دا به هله کیږي چې کله ته دفاع کې، خو دا دویم جهاد دا نه چې ته ور ودانګه، چې کله ته شروعات کې نو اول به ځان ښه تلی، اول به ځان تلی چې وای زه خو اقدام کومه په دې پلانی ملک یا قوم باندې، خو زما سره څه شتي څه نشتي دې ته به ګوري. بل د مسلمانانو مشر او امیر هغه څه وایي څه نه وایي، دا ټول د جهاد هغه آداب دي چې انشاءالله دې ښه وضاحت هغه په روانو درسونو کې را روان دي. د جهاد په مسلو کې احتیاط دا لازم دی، او د تاسو ټولو ته زه د زړه د کومې نه نصیحت کومه چې د جهاد په مسلو کې د ځان نه خبرې دا ما کوي. ناشنا خبره دا ده چې کله ته چاته ووایې چې زه منزله تلی وم او په منځه کې ما نه مثال کې سجده پاتې شوه یا رکو یا سبحان رب العلا سبحان رب العظیم پاتې شو، د دې به څه حکومه یاره؟ د علماو نه تپوس وکړه. د چا نه تپوس وکړه؟ د علماو نه. په دې مسلو موږ نه پوهیږو، علماو پسې لاړ شه، دین مسلې دي، اوس به چېرته نور څه ووایو او ګناهګار به شو. بیا به دقه سړي پسې ورشي و د جهاد په باره کې څه وایي، دومره فتوې به شروع کړي دومره چې بیا به ودرېږي نه، ته به اوس وایي چې الله دی به غلی کېږي کله. یو خو به دا ټول بچیان کافران کړي، مسلمانان چې څومره بچیان دي په دوی خو به ګز را کږي په ټولو. نو بیا مولیان چې څومره دي دا درباریان به کړي. او دا مجاهد او دا چې ځان ته یو شی وایي، دې ځان له غریب چې د څه مزدوري کې سځي کې ناستې، خو لکه نورو د پاره دا فتوی لګوي. ناشنا خبره څه شوه چې د منځه مسله وه یا د اودس مسله وه، نو یې تپوس د علماو نه وکړه. او چې کله داسې مسله وه چې بهی کې وینې تویږي، نو بهی کې دې د ځان نه غټ مفتي دی. د جهاد مسله ده چې د غټو علماو نه تپوس وکړي، نو هغوی موره پېږي داسې جواب ورکوي، ځکه چې دا د وینې د تویدو خبره ده. جهاد روا دی پلانیزي کې، یعنی پلانیزي کې به وینې تویږي، ډېر په سوچ سمجھ سره به دا خبره کې. په پلانیزي کې به ښځې کونډې کېږي، په پلانیزي کې به ماشومانان یتیمانان کېږي، په پلانیزي کې به د بوډاګانو بچي وجلې کېږي، په پلانیزي کې به تجارتونه ختمیږي، یره به راځي. دا هر څه چې کېږي د دې نه مخکې دې لپاره یو غټ سر پکار چې سوچ بې وکړي. دا د بیټکونو د مجلسونو خبرې نه چې ګړز مو پتوره واچوه جهاد شتې او جهاد نشتی. نه اسبی په فیسبوک به پروګرام لګولی چې پلانی چې جهاد شتې او که نشتی، مخې ته به چې پروت دي له هغې نه به شوړو کې بیا فتوې راواچي. وا سورت اخلاص تلاوت وکړه، سورت اخلاص والله که ورته سورت اخلاص ورسي. نو د جهاد دا مسلې دي که به علماء ربانيين ته رجوع کوي، ربانيين الله والا، او چې په قرآن او حدیث باندې پوه دي نه چې سابیاخ صاحب پسې روان او یا امام دی د جومات، صرف تا له امامتي کوي بس. دا ګوره مولا نه دی، موږ خلک په قاري او په مولا کې فرق هم نشو کول.
وش يو كسم منزل أول ما خيشو أو داخلني سورة تونا دير خواجوي إذا منزل بعد بسور جيل الجهاد سحوكم ده لك سبب خو كذا لا بندا تبقى قاري وعلم كي هول برا خو كا أغلب سير القرآن خيسته وينور أغلب من نبوي أبا دي مسألة بوم نري أغلب أخبلا قرآن تلاوت كي خب القرآن كي سر أغلب وقاتلوا المشركين كافة أو جنگو كي دا مشركان سر دا طول سر دا ترجمة أسر بدي بوي ياخو بدل سمة تبهير أولي زكي جابو فتوى دا دي پرنا كي وركي بس ترجمة سدا جنگو كي دا مشركان سر دا طول سر خاو علم پسي لار پتاو پا علم كي سفرق ده علم تا دا آياتهم معلوم ده ترجمه معلومه ده خود دیسی فتوه بناور که سنگ چی ده قاری سیب سر بور کرده ده وجه ده چی دی علم تا ده دی آیت تفسیر معلوم ده دوی ما دی علم تا حدیثون معلوم ده دری ما دی علم تا ده پیغمبر سیرت معلوم ده سلورما ده علم ده اللہ ندیر یریگی نو چی ده طولی خبری ده را جمع کی ده غی پرانا که بتالا فتوه ده رکی و چی ده سنده غنیشتی ده سنده خبری ده نیست نو ده خصوصا من پختنو که داری غرط مرز ده چلی جهاد ده مسئله ده سی پا دیرو بیٹکونو که و پا کورونو که او اکثر دیسی ده گف شب پا دغی که بیانی پلانی زی که پکار ده جهاد پلانی زی که جهاد نده پکار پلانی مولا درباری ده جهاد مسئله بیان نکده پلانی مولا خطا ده پلانی مولا صحیح ده پلانی حق پرست او پلانی ده او پلانی باطل پرست ده یو سڑی دے کلمی ترجمہ و ارکان و شروط و واجبات و تنی معلوم ہو دے امت پا مسئلو کی گوت ہوئی دے جہاد دے خبر گوئی دے را غٹ خبر ہے مانکسر الحمدللہ کتابون پراتری پا کور کی پا مکتب کی دا حدیث و شروحات تی غٹ غٹ علماء چی کرے دے جہاد مسئلہ بین اول شروع کی نو پاولہ کی دا ہوئی پاولہ کی دا ہوئی چی منگ چی یریگو پا مسئلو بینولو کی طول نزیت نو پا دیزی کی یریگو ولی یریگی تا خودی غٹ علیمی ستا خوشل مجلد یو کتاب دے پینزیش دیر سلویخ ولی ویزی که چی دیزی کی دوی نو دو توی دو خبر دا دلتا دا خزو دا کندی دو خبر دا دلتا دا ماشومانو دا یتیمانو کی دو خبر دا دلتا دا یو ملک کی دا یری دراتلو خبر دا دلتا که دی خبری دا خبا سوچا و سمجھ سر دا جہاد پا دی مسئلو کی با ہر سڑے گوتی نوی پا دی ماندی با اکتفاو کو اور انشاءاللہ پر روان درس کی با دیزی نا شروع کو چی کلا اجازت ملاو شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا و مسلمانانو تا دا جنگ نو دوی مخ کسی چلو کو ذکر چی بدر دا غزا جی کمانا دا دینا مخ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرائیگانی لے گری دی اور سریعہ یعنی ٹولگے دا مسلمانانو چی پیغمبر پا پکنو او غب دغل لگل دا جنگ دا او پا بعضو زینو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخپلم تلے دے پا یسو زینو کی دا بدر نمخ کی دا غزو بدر نمخ کی گورے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلے او دا سوال پتا سو بانی قرض باتی شو پر روان درس کے امالا جواب راکی چی اگر کم غزا دا چی دا غزو بدر نمخ کی شوی دا ما دا پتا چی کسان بدا وی چی طول علماء ہر سڑی پا خلابان دیدہ خبر ہے چی اولنے جنگ چی دا حق و دا باطل پا منسکی بکی فرق راگل اگر کم جنگو کم غزاو غزو بدر انو جی چی دا تپوس کم چی دینا مخ کی بلا غزاشتی ناگی دو غزاگانی چی رسول سم پاکی شریک شی دو دا غزو بدر نمخ کی ناگی دا غب او کی لٹون با او کی ناگی جواب با او گو رہی انشاءاللہ پر روان درس کو بیا پاغیبان دی خبر کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق راکی لدغا پیغمبر پا نقش قدم بانی دتلو اللہ سبحانہ وتعالی دی دلتا چی سمرون ناستی او سوک چلا پروگرام گوری او سوک چلا درس ہوری اللہ دی منگل بجنت الفردوس کی دا پیغمبر و دا صحاب کرام و سر یوزی کی هذا واللہ عالم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.